السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن به یو ویډیو شاملوم د پرنجو په حوالې سره چې پرنجي څه شی دي، پرنجي ولې راځي او د پرنجو علاج څه شی دی. بهترین علاج به درته ښیم انشاءالله د هومیوپیتیک. پرنجي دا یو نیچرل پروسس دی، یو قدرتي عمل دی چې کله موږ ته پرنجي راځي. کله چې زموږ په پوزه کې څه ډسټ راشي، څه پولن راشي یا څه مټس راشي یا پکې څه تیز سمیل راشي، خوشبو راشي، نو د هغې د وجې نه په موږ باندې پرنجي ولګي. دا زموږ یو نیچرل پروسس دی چې هغه کوم څه شی زموږ فارن باډي زموږ پوزې ته راغلی وي، هغه د پرنجي په ذریعه باندې زموږ د پوزې نه وځي او هغه پرنجي په موږ ولګي او هغې د وجې نه وشي. کومو خلکو ته چې الرجي کېږي، په الرجي کې هم دا مسله ډېره کامن کېږي، دا پرنجي ډېر عام راځي. عام کامن کازز د دې څه دي یا د دې عام وجې څه دي؟ په هغې کې زموږ سره الرجیز چې کله الرجي موږ ته وشي، انفیکشن چې کله موږ ته انفیکشن وشي، د انفیکشن د وجې نه موږ ته الرجي د سنیزینګ کیدای شي، پرنجي راتلی شي. کله زموږ پوزې ته تیز بوی راشي، د سګرټ بوی راشي، د پرفیوم بوی راشي، د هغې د وجې نه هم دغه پرنجي په موږ باندې لګېدی شي. نزل کنجیشن وشي، زموږ پوزه بنده شي یا کنجسټډ شي، د هغې د وجې نه هم په موږ باندې پرنجي لګېدی شي. یا زموږ په پوزه کې چېرته غوښه وشي، د هغې د وجې نه هم په موږ باندې پرنجي لګېدی شي، پرنجي راتلی شي عموماً. انوایرمنټل فیکټر هم کېدای شي، سیزنل الرجي بعضې خلکو ته کېږي، په یو خاص موسم کې کېږي، په یو د خاص بوټو نه یا د خاص سیز نه الرجي وي، د هغې د وجې نه هم دغه سنیزینګ یا دغه پرنجي په موږ باندې راتلی شي. یا زموږ پوزې ته یخ هواګانې یا زموږ وچې هوا پوزه باندې ولګي، د هغې د وجې نه هم دغه پرنجي په موږ باندې راتلی شي د سیزنل الرجي په شکل کې. په هومیوپیتیک کې درته د الرجي یا د پرنجو د دې بهترین دوایي ښیمه چې کومو خلکو ته هم پرنجي راځي، چې کومو خلکو ته د یخ نه یا د یخوالي د وجې نه پرنجي راځي، په کې د هومیوپیتیک یو میډیسن دی الیمسیپا، بهترین ټاپ کلاس کار کوي په دغې پرنجو کې، په دغې سنیزینګ کې. بالکل تاسو استعمالولی شئ په 200 کې 15 قطرې روزانه. ارسنیک البم هغه خلکو لپاره په هغې پرنجو کې کار کوي چې کله چاته زکام وشي، په زکام د وجې نه پرنجي راځي، په کې بهترین کار کوي ارسنیک البم په 200 کې 15 قطرې. دغه هم روزانه که سهار اخلئ که ماښام اخلئ، دواړو صورت کې تاسو سهار یې هم اخیستی شئ، ماښام یې هم اخیستی شئ، خو اوډي ډوز دی 15 قطرې صرف د ورځې یو ټایم پوره دي کافي. نکس وامیکا په هغې خلکو لپاره بهترین دی، د پرنجو لپاره چې کومو خلکو ته د ډسټ نه، د دوړې نه او یا د تیزې خوشبو نه الرجي وي، نو هغې لپاره نکس وامیکا بهترین کار کوي په هغې پرنجو کې، په هغې زکام کې یا په هغې الرجي کې. سباډیله د هومیوپیتیک یو بل میډیسن دی چې چاته سیزنل الرجي کېږي یا موسمي الرجي کېږي، په هغې کې دغه بهترین کار کوي، ډېر زبردست کار کوي چې هغه پرنجو کې چې په یو خاص موسم کې چاته الرجي کېږي. دغه یو څو دوايانې مې درته یادې کړې، دا بالکل تاسو د خپل الرجي سره دغه کمپیر کولی شئ، استعمالولی شئ بغیر د ډاکټر د تلو نه. خو یاد وساتئ، بهتره خبره به دا وي چې چاته هم د الرجي مسله وي یا د پرنجو مسله راځي یا ورته دغه زکام بار بار کېږي، نو تاسو دپاره بهترینه مشوره زما دا ده چې کوم ستاسو قریبي هومیوپیتیک ډاکټر دی، د هغه سره رجوع وکړئ، د هغې نه خپل علاج وکړئ، نو انشاءالله تاسو ته به ډېره زیاته فایده وشي. دعاګانو کې یاد ساتئ، په لوی الله مو سپارم. د لوی الله په امان.